د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د شلوريزو لوبو لوبډل مشر او د نړۍ مخکښ لوبغاړي راشد خان په شلوريزو لوبو کې د 400 لوبو هدف پوره کړ. هغه 13 ورځې 400 لوبه په آی پی ایل کې ترسره کړه. راشد خان چې په 2015 کال کې نړیوال کرکټ پیل کړ، په 2019 کال کې هغه مهال ډېر شهرت ترلاسه کړ. کله چې په آی پی ایل کې واخیستل شو، له هغه وروسته په پرله پسې ډول هغه د نړۍ په ټولو سترو تجارتي لیګونو کې ولوبېده. راشد خان د نړۍ په سترو تجارتي لیګونو کې لوبېدلی دی او تر دې مهاله پورې 400 لوبې ترسره کړي دي چې په دې لوبو کې هغه 543 وکټې هم اخیستې دي. هغه په دې لوبو کې 9213 توپونه غورځولي دي چې 9891 منډې پرې جوړې شوي دي او په یوه لوبه کې د 19 منډو په بدل کې 6 لوبغاړي هم سوځولي دي. په شلوريزو لوبو کې د راشد خان اوسط 13.21 دی او اکانومي یې 6.24 ده. هغه 10 ځلې په لوبو کې 4 وکټې اخیستې دي او 4 ځلې بیا 15 وکټې اخیستې دي. په دغه 400 لوبو کې راشد خان په توپوهنه کې بیا 1948 منډې هم جوړې کړي دي چې په یوه لوبه کې 55 ناسوځېدلې زیاتې منډې هم کړي دي. هغه د 142.9 سټرایک ریټ سره توپوهنه ترسره کړې ده. راشد خان په 400 شلوريزو لوبو کې 142 څلوریزې او 121 شپږیزې وهلي دي او همداراز 128 کیچونه هم نیولي دي. په روان 2023 کال کې هم راشد خان بیا په شلوريزو لوبو کې تر ټولو زیاتې وکټې اخیستې دي. هغه په 2023 کال کې په 38 لوبو کې 52 وکټې اخیستې.